بسم الله الرحمن الرحیم په تیر ویډیو کې مو درس رسیدل او عام کسرونه پورې عام کسرونه مخلص کړو نو نن مو عنوان دی اشعار کسرونه اشعار کسرونه اشعار کسرونه هغه کسرونه ته وایي چې مخرج لس یا د لس او طاقت وي هغه کسر چې مخرج لس یا د لس او طاقت وي مثلا لس یا سل زر لزر یو لکم دغه سنور نو مثلا زه مثال لیکم دوه پر لس مخرج لس یا د لس او طاقت وي پنځه پر سل اته پنځوس پر زر دولس سوه پر لس زره او داسې نور مثالونه دا و اشعار کسر دغه مثالونه هم موږ ورته لیکلی شو مثلا صفر اشاریه دوه یو اشعار کسر دی که چېرته به د عام کسر ته واړو انشاءالله د اشعار کسر تبدیل په عام کسرونو به ویو را روان درسونو کې انشاءالله نو صفر اشاریه دوه که زه چېرته عام کسر ته واړوم دوه په خپل لیکم پر لس طریقه به انشاءالله مخکې زده کوو نو بیا هم بیا ګوره دوه پر لس راغی دغه مثال دی که چېرته زه لیکم صفر اشاریه صفر صفر پنځه درې دا بیا هم یو اشعار کسر دی مثلا دا څنګه لیکل کېږي عام کسر په ډول باندې پر څلور دا نو دا ټول د اشعار کسرونو مثالونه دي نو دا هم یو اشعار کسر کوم کسر ته هغه کسر چې مخرج یې لس یا د لس او طاقت وي لس سل زر لس زره همدغسې په نور صفرونه ورسره لیکو او دا بیا هم اشعار کسرونه چې صفر اشاریه دوه ولې دلیل څه شی دی که چېرته عام کسر ته وړو بلته خپل شکل اخلي که چېرته دا هم عام کسر ته وړو خپل شکل اخلي نو اشعار کسر چې دی یو واقعي اشعار کسر دی یو چې دی اشعاري عدد دی نو دی کې اول به دا تدریس شو بیا به انشاءالله د اشعار کسرونو لوګرونه عملی ترازو لیکو واقعي اشعار کسر واقعي اشعار کسر کچیرته یو اشعاري عدد صحیح برخونه لري مثلا 0.215 صحیح برخونه لري دغه اشعاري علامه ده اشعاري علامه دا اشعاري علامه دغه چې ده دلته اشعاري نه چپ لاس ته صحیحه برخه صحیح برخه ده. دا صحیح برخه ده دا اشاری برخه ده کچیر دی اشاری عدد صحیح برخهونه لري صرف اشاری برخه لیدې ته موږ واقعي اشار کسر ویو دا یو مثال دا اشاریه ده دا اشاری علامه ده دا صحیح برخه ده چپ لاس ته خیل است اشاری عدد دي مثلا زبل مثال کوم 0.0002 دا بیا هم یو اشاری واقعي اشار کسر ده څنګه چې صحیح برخه نه لري خو که زه چېرته داسې ولیکم 2.0015 هر څه لیکم خو چې صحیح برخه پیدا کړله دا به موږ سره یو اشاري واقعي اشار کسر نه دی نو به اوس راځو موږ لیکو اشار عدد اشاري عدد اشاري عدد کچرته او اشاري کسر او صحیح عدد سره جمع شي اينه موږ سره اشاري عدد جوړيږي مثلا ما سره دغه یو اشاري عدد اشاري کسر دی واقعي اشاري کسر دی زه دې سره جمع کوم 15 جمع ان شاء الله د اشاري عددونو په دې ویډیو کې لګر ست درسو چې موږ وایو د اشاري کسرونو په جمع کې به ان شاء الله چې صحیح برخه صحیح برخه سره جمع کی نو دې 15 راځي دې سره جمع کی نو 15.0002 نو دا موږ سره یو اشاري عدد دی ولې اشاري عدد دی چې د واقعي کسر واقعي اشاري کسر او یو صحیح عدد مجموعه ده نو که زه چېرته لیکم نور 2.0 زه لیکم 8.92 دا هم یو واقعي اشاري عدد دی ځکه دا په خپله چې دا بیل دی دا که زه چېرته اشاري برخه ته بیل کوم 0.928 ده او صحیح برخه یې څو ده 8 ده نو دا چېرته بیرته سره جمع شي اشاري عدد جوړیږي دغه اشاري برخه ده اشاري برخه او صحیح برخه نظر سره لاسته راغلی ده موږ سره څه شی اشاري عدد نو دا اشاري عدد او واقعي اشاري کسر باید د دې ترمنځ سره فرق د اشاري عددونو څلور ګونه عملیې ته د اشاري عددونو سلورګونی عملی د اشاري عددونو سلورګونی عملی همیشه د همیشه په ډول همیشه د سلورګونی عملیو کې اول جمع وي نو راځو جمع د اشاري عددونو سلورګونی عملیو کې اول وایو جمع د اشاري عددونو په جمع کې همیشه باید داسې ان کې وساتو چې اشاریه د اشاري لاندې لیکو ولو که عدد څومره هم غټي عدد اشاري نه که ښي لاس ته ډېر وي او که چپ لاس ته ډېر وي فرق نه کوي خو باید د اشاري عدد اشاري د علامه چې ده دا یو د بل لاندې لرو مثلا که زه لیکم اول مثال لیکم زه مثال زه لیکم 2.0002
جمع صفر اشاریه یا صفر اشاریه پنځه دوه درې اشاریه صفر درې دو اشاری عددونه دی ما سره زه د خپل کې سره جمع کوم نو موږ د جمع لپاره عمومي قاعده دا ویل چې اشاریه باید د اشاریه لاندې ولیکو نو زه د اشاریه لیکم د دې اشاریه لاندې نور د عام جمع غوندل کسنګ چې عام بسلورګونه عددونه د عددونه چې موږ جمع کوله ما وسه جمع کوو عین شی زه لیکم دو اشاریه صفر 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 دو پنځه زه راځم دا اشاریه هم د دې اشاریه لاندې لیکم چې مې لیکله به د عدد لیکم پنځه سوه درویشت به دا عدد خلاصته چې څو پاتې کیږي دا هم لیکم اشارم چې دا اشاری لاندې ولیکله نور د ساده جمع پړول کده کوم عدد لاندې عدد نو د جمع لپاره هغه په خپله کوزو او چې کوم جمع کوو نور ساده جمع اجرا کوو نو اشارم د اشاری لاندې ولیکله نور د دې لاندې ساده عدد نشته د دې د دم د خپل کوزو پنځه دوه صفر درې جمع صفر درې صفر جمع صفر صفر اشاری د اشاری سره خپل لاندې کوزي اشاری خپل لاندې کوزو درې جمع پنځه درې جمع دوه پنځه دو په خپل کوزو او پنځه هم په خپل کوزو دا د اشاری د جمع اشاری مې د اشاری لاندې ولیکل نورم د ساده د جمع په ډول جمع کړه ځلې کوم دویم مثال اوس کچر تما سره یو عدد دی صفر اشاری صفر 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 پنځه درې دوه بل عدد دی ما سره مثلا جمع بل عدد دی ما سره پنځه دوه اته اشاری صفر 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 دو عددونه ما سره جمع ده جمع کو اشاره د اشاره لاندې لیکم او نور ساده جمع کو زه د اشاره راولم د دې اشاره لاندې لیکم اشاره دلته شو 523 مخ په لور ته ولیکل اشاره نه خو اصل ور صفر دی اول به اور پسې 500 او درش پیته ها د جمع علامه د دوه لاندې عدد نشته خپل کوزو دوه درې جمع درې کېږي ما سره شپږ پنځه جمع شپږ کېږي ما سره یولس یولس یو لیکم یو حاصل یو جمع صفر یو یو جمع پنځه شپږ صفر جمع صفر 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 جمع صفر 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 جمع صفر صفر بیا هم صفر اشاریه په خپله ځکه اشاریه خپله کوزو صفر جمع اته اته دوه په خپله کوزو پنځه په خپله نو د جمع لپاره به انشاءالله همدا کافي دوه مثاله ځکه پکې سشتن او ساده عددونو جمع بډول صرف د اشاري لپاره اشاره د اشاري لاندې لیکو نور عدد خلاص نه جمع شروع کوو چې کله د اشاري نوبت رسیږي اشاره په خپله کوزو خلاص نه جمع شروع کوو کله اشاري نوبت رسیږي په خپله اشاري کوزو نو دا د اشاري عددونو جمع اوس راځو تفریق د اشاري عددونو تفریق ده لیکو تفریق تفریق دا شادي عددونو تفریق هم باید د جمع په سر دا خبره په ذهن کې وساتو چې اشاره باید د اشاره لاندې ولیکو او نور دام تفریق بڑول مخکې اشاره د اشاره لاندې لیکو دام جمع بڑول جمع کول اوس اشاره د اشاره لاندې لیکو دام دام تفریق بڑول تفریق کو لکه دام عددونو سلورګونه عملی کوم چې تفریق څنګه اجرا کوو ما اجرا کوو او دا خبره باید د وساتو د حساب د لپاره چې لوی عدد څخه باید وړو کې تفریق چیرته د لوی عدد کوچنی څخه لوی تفریق کو نو څه مشکل نشته حقیقت درونکې کیږي خو بیا حساب دنه دل لپاره بهتره ده چې لوی عدد څخه وړو کې تفریق کو نو اوس راځو اول مثال لیکو مثلا موږ سره عدد ده 500.328 منفي یو سلو 500.028 دا دوه عددونه ما سره اشاریه دونه زه دا تفریق عملیه اجرا کوم زه اشاریه د اشاریه لاندې لیکم او د اول بداو لیکم لومړنی عدد زه اوس لیکم یو سلو پنځه در اشاریه د اشاریه لاندې صفر دوه اته دا نور په خپله علامه هم د تفریق نو اوس راځو د خلاص نه شروع کوو اته منفي اته صفر دو منفي دوه صفر درې منفي صفر درې په خپله صفر منفي پنځه نه کیږي نو یو دې ته قرض ورکوو په اصطلاح دینه زی ما سره لس لس منفی پنځه پنځه اشاره زه په خپل کوزم اشاره نو بچ کله رسیږي اشاره په خپل کوزم نو دا صفر نه پنځه نه یو قرض ور کوم لس بشي لس نه پنځه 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 پات کی دلته یو دی ما سره ځکه دوه یو می قرض ور کوي یو پات کی یو یو من من درې نه نه تفریق کی نو یو بیا دلته بیا قرض ور کوم دا بشي یو لس نو یو دلته او یو شی ته قرض ور کوم د سکه لکه څنګه چې لکه یو لس راځي ما سره نو یو لس منفی درې اته اته دلته ما سره سلور پاتې شو ځکه هم دې ته قرض ور کړو سلور سلور منفی یو
دري دا شو مثلا د دې عدد حاصل حاصل تفريق دا موږ پويګو چې دا مفروق من هو دا دا مفروق دا حاصل تفريق نو سرازو دویم مثال دا کچر تم سره ود دي دریش پتا اشاریا صفر دوا بل عدد ما سره مثلا نه اشاریا تفریق عمل اجرا کو اشاری نه باید دا خبر همیشه زین کې وسدو کچر تم سره صفر اشاریا دوا اته مثلا دا یو عدد دی زه کچر ته خلاص سمره صفرونه ورکم هیڅ معنی نه لري هیڅ او کچر ته مثلا دلته دی خو صفرونه ورکم هیڅ معنی لري او کچر ته عدد مثلا نه اشاریا دوا صفرونه نه خلاص ته معنی لري اشاری عدد کې دی طرف ته او نه دی طرف ته خو بیا کچر ته مثلا یو صحیح عدد دا په اشاری عدد کې شر دا اشاری عدد دی کچر ته مثلا یو عدد صحیح عدد مثلا زل کم دیرش دیرش صفر معنا لري کچر ته بل صفر ورته ورکوم درې سو کېږي بل صفر ورکوم درې زره کې بل دیرش زره کېږي خو کچر د بې خلاسته کچر صحیح عدد کې خلاسته صفرونه معنا لري مګر چپ لاسته هیڅ معنا نه لري هر څومره صفرونه چې هیڅ معنا نه لري نو کچر ته اوس دا په صحیح عدد کې نو کچر ته اوس دغلته چې ما سره دغه صفر راغلی کوي یا نه هیڅ معنا نه لري صفر کوم پاشاره د ګنې خلاسته صفر معنا لري او نو چپ لاسته نو زو سلام هم د تفریق تفریق عملیه ده نو نه هلاندې عدد نشته نه په خپل ځل کم نه اته اته منفی درې پنځه دوه منفی یو یو صفر نه یو نه زی یو ځل ته قرض ورکوم یو قرض ورکوم دا به شي ما سره لس لس نه یو نه دلته ما سره پاتې کیږي دوه ځکه دا درې یو مل ته قرض ورکړ اشاره په خپل کوزومه خا دلته ما صفر ولته مې قرض ورکړ دلته ما سره دوه پاتې دي یی دوه دو شپګونه یو قرض ورکوم ما سره کیږي دا دولس دولس منفی نه درې دا اشاره ده دا ما سره پاتې کی پنځه پنځه خپل کوزو نو دا د اشار اشاریه د نو سلورګون عملی د سلورګون عملی کې تفریق عملی د تفریق عملی ان شاء الله پر روان ویډیوګانې کې به د ضرب عملی د اشاریه د نو تقسیم عملی وي نو د نور ویډیوګان لپاره او د دې لپاره چې د زمون درسونه د نور واغه هلکان لپاره چې په مکتبونو کې درسونه وي او یا غواړي د درسونه یاد کی ک مګر فیس نه لري چې کوم کورس ته لاړ شي د استادانو سره وي خو د هغې لپاره چې هغې ته ورسېږي دا درس نو دا فیسبوک او یوټیوب شی ده چې انټرنیټ دی او ورسوږي استعمالوي نو هغه بې مغرب یا او کخانی هغې استعمالوي نو انشاءالله هغه ورته دسترس لري به نو د هغې لپاره چې هغې مې یاد کړي نو دا ویډیوګانې د نورو سره شیر کوي زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کوي چې دا ویډیوګانې نورو ته هم ورسېږي مننه.